In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum. Nan zamung the discussion topic the mechanism of breathing. چې د breathing څه mechanism دی، یعنی breathing زمون په باډی کې inspiration او expiration څنګه کیږي. یو خو control of breathing کې مونږ دا وی چې breathing څوک control کوي، نو لږ پارټي voluntary او ډیر پارټي involuntary. دا غي لپاره control center چې هغه په میډولا او بلانګیټا کې په برین کې، او هغه ته مونږ breathing center ویلو. اوس موږ پورا میکانیزم ګورو چې د څنګه کیږي. نو موږ وایو د بریثینګ دوه فیزز دي، یو انسپایریشن دی یو ایکسپایریشن دی. مخکې انسپایریشن زده کو به ایکسپایریشن. انسپایریشن باره کې دا یاد لره چې دا موږ خو دې ته وایو چې هوا دننه ځي، چې ساه دن داخلو دا انسپایریشن دی. It is the process of taking in air، چې هوا دننه بوزو لنګس ته دې ته انسپایریشن وي، او دا اکټیو پروسس دی کې انرژي خرج کیږي، پورا ریپ کیج پکې اوچتیږي، نو موږ وایو دا اکټیو پروسس دی. जबकि एक्सपायरेशन दी उल्टा दे पाए कि हवा बाहर तजी होगा पैसिव प्रोसेस दी. उस द इंस्पायरेशन पे दौरान की कम कम चेंजेस कीगी आगे तममुंगा तकरीबन मैकेनिज्म वो چې دا चेंजेस पकी कीगी. नो कतवा सो नॉर्मल एनाटमी ته सोचो کوي، نو دا غي نه ډیر په سمج کې دی ډایګرام راشي. موږ دوه سيزونه کنسیډر کو، دوه مسلز دي. یو 10 سکیلیټل مسل لې چې د کم نه ډایفرام جوړ دی، او دویم مسل دا دی چې کم د انټرکاسټل مسل یعنی د ریپ کیج، دا ریپس چې دي د ریپس په مینس کې چې کم مسل دي، دا 12 پیر اف ریپ چې دي، دا مسل او دا ډایفرام دا مین کار ادا کوي په انسپایریشن او ایکسپایریشن کې. په انسپایریشن کې په دې کې څنګه چینجز راشي ګورو تا. نارملی خو چې دا ریلیکس فارم کې، چې په ریلیکس فارم کې نو دا ډوم شیپ دا ډایفرام، دا ډوم شیپ ته یعنی ګمبد نما دی. نو دی دا کیویټي دا توریسیک کیویټي دا د لاندې ابډامین کیویټي، نو دا ډیر بر راغلی دی توریسیک کیویټي دا، هغه کیویټي وړه کړی ده، پاغه پرشر اچولې دی. اوس مونږ څه کوو چې کله مونږ د انسپایریشن د ساه غستو سوچو کو لکه ساه اخلو، نو د دې بریثینګ سنټر نه د دې فرینیک نرس په ذریعہ، فرینیک ټکي به یاد ایم سی کیوز لا، د دې فرینیک نرس په ذریعہ دا سټیمولیټ شي او دا څه شي دا کنټریکټ شي. چې دا کنټریکټ شي نو دا لاندې راشي سیده شي، دا فلیټن شي، د ډوم شیپ نه فلیټ شیپ ته شي. چې فلیټ شیپ ته شي نو ډیر شي زی په مینس کې پاتې کیاسي، نو والیوم بڑاو شي. چې والیوم بڑاو شي نو پرشر په توریسیک کیویټي کې کم شي، چې پرشر کم شي نو د بار نه هوا دننه راځي. خو ایٹ د سیم ټایم دا پرشر کمولو کې بل څوک هیلپ کوي، دا انټرکاسټل مسل. انټرکاسټل مسل هم کنټریکټ شي. انټرکاسټل مسل بالکل د لکه ریبس دي، د دې ریبس په مینس کې انټرکاسټل مسل دي. نو چې دا کله کنټریکټ شي کنه انټرکاسټل مسل، نو دا ریب څه کوي، دا پورا ریب کیج دا بر راځي، دا بر سره بهر توزي. ګوره ساخلن پته پته لګي چې څنګه بهر توزي، سینه بهر وزي کنه، یعنی دا ریب کیج بهر وزي. نو چې دا بر راځي او بهر ځي، د دې مطلب دا دی چې دا پرشر کمی پچا په لنګز باندې. دا لنګ خو سپونجي سیز دی، دسې کنسیډر کا لکه ډراپر کې چې موږ دوايي راخلو ماشومانو له دوايي ورکو، چې په ډراپر زور کو هوا تی بار ته وځي، خو چې پرشر دی بیا ریلیکس کو نو هوا ته واپس دننه راځي. دا ډراپر پشان په دینه دا پرشر ریلیز کا، دا مسل تی ډایفرام تی لاندې کا، او دا د پاسه چې بدومه درون ریپ کیج پروت دی دا تی اوچت کا او په برای تی بوزا، نو کیویټي بو ته غټه شي، نو والیوم به پکې ډیر شي، د بار نه بو ته بار هوا خو ډیره ده پکې بیا پرشر کنه، د بار نه به هوا چې کوم ځای سوري دی وته، نو یو ته پوزه را یو ته خوله ده، نو په دې باندې په دې سوري ته هوا دننه لاړ شي. دغه پروسس ته موږ انسپایریشن وایو. انسپایریشن کې بل څه لاجیک نشته، خو ډایفرام او انټرکاسټل مسل به کنټریکټ شي، ډایفرام به فلیټ شي او انټرکاسټل مسل به سره بهر او بر لاړ شي. د دې ټولو سيزونو په نتیجه کې والیوم بڑاویږي، د توریسیک کیویټي والیوم. چې والیوم بڑاو شي خامخا کې پرشر کم شي په لنګز د پاسه، چې پرشر کم شو ایر رشز انورد، هوا به د بهر نه دننه لاړ شي، او دغه پروسس ته موږ څه وایو انسپایریشن. نو انسپایریشن دومره آسان شو، ایکسپایریشن بالکل د دې الټا دی. په ایکسپایریشن کې به اوس څه کیږي، دا ډایفرام به اگین ریلیکس کیږي. چې ډایفرام ریلیکس شي خپل پوزیشن لبسي ډوم شیپ، نو پکې ځای کم کوي، یعنی د سی پرشر په ډراپر واچو. بل پرشر به پیسو کو چې انټرکاسټل مسل بم ریلیکس شي، نو ریپ کیج بل لاندې او دننه لاړ شي. د دې ټول په نتیجه کې به دننه دا کیویټي چې دا به کم شي، نو پرشر به پچا د پاسه جوړ شي په دې سپونجي شیپ لنګز باندې، او هوا به تی بهر وځي. دا بالکل دا ډراپر په شان کنسیډر کړه چې ته په زور کې هوا تی بهر وځي، او چې به ریلیکس کې هوا ته دننه لاړ شي. اگین دی دواړو ته وګوره، ډایفرام پکې ریلیکس شو نو ډوم شیپ شو، او انټرکاسټل مسل پکې ریلیکس شو نو دا به ډاون وړ او ان وړ لاړ شي. په نتیجه کې به څه شي، والیوم به کم شي
او پرشر به په انکریز شي په لنګز د پاسه نو ایر راشز آوټورډ هوا به بار ته وځي او دغه پروسس ته موږ څه وایو ایکسپایریشن نو انسپایریشن ایکسپایریشن موږ وپېژنده اوس دا چې دا دومره مومنټ کوي موږ ته دا خبره هم یادي چې دا خرابېږي ځکه نه په لنګز کې موږ ویلو چې په دې د پاسه خاص قسم ممبرین دی او هغه ممبرین چې دی د هغې د وجې لکه پلیورل ممبرینو ته موږ ویلو دوو یو ویسرلو او یو پیرایټل ویسرل دی لنګز طرف ته او پیرایټل اوې طرف ته ریب کیج طرف ته نو او په منځ کې فلویډ نو دا که دا مومنټ کوي که نه نو فرکشن یې خرابوي نه د هغې د وجې انسپایریشن ایکسپایریشن میکانیزم په دې ټاپک کې زموږ مطلب و چې انسپایریشن ولې کېږي ایکسپایریشن که یو لفظ یادولی شي نو ټول به درته یاد شي کنټریکشن او ریلیکسیشن د دوو سیزونو د ډایفرام او د انټرکاسټل مسل نو چې کنټریکشن یې کېږي نو انسپایریشن به کېږي او چې ریلیکسیشن یې کېږي نو ایکسپایریشن به کېږي होप چې دا ټاپک په سمجھ کې راغلی نیکسٹ ټاپک پورې اجازت راکړئ الله حافظ